دبره په شروع کې الینا خوب ویني چې سابو کم چې ډرایور دی چې الینا یې اغوا کړی دی هغه څومره زلمونه پکړی دی هغه ټول زلمونه ورته یاديږي او چې کومه فلاره کې اوسره ظلمونه شي ولینه تا غټول وریاد شي خوب او ویني او راپاسی په جڑا شي د سابو مور چې کوم دا غو ته راپورته شي ورتوي چې سکه وې زده خوب نو ويستم ولي ابو جی ابو جی یادوېدل تستا ابو جی نش ترې الینه په جڑا شي ورتوي چې او دشا سلمان خفا خفای و اړ دی په دې کې ورته الیزا راشی ورته وای چې سلمان ولې خفای ماته خو داسې معلوماتي چې ته لکه چې ټولشپا نه یو د شوی نو سلمان ورته وای چې تا ته د وایلو صفایده زخه اس هم خفایم ته به هم را سره خفاشې الیزا ورته وای چې ماته داسې معلوماتي چې ته د نیم را خوشاله نه یې سلمان ورته وای چې د نیم راس راڅو خوشاله اوسې دی شي بیا ورته علی زو وای چې ماته سومره یاداده نو دا واده ستاپه خو باندې شوي دی سلمان ډېر په مایوسۍ سره وای چې او دا واده زما په خوخه باندې شوي او لاړ شي ته عارف د نغمه مور نغما او وکیل ناستی د نغمه مور وکیل ته وای چې وکیل سیب داګه غزونه خو صحیدی کنا وکیل ورته وای چې او میډم خا تسلی پیو کا زه غویم چې کورٹ کېم چاته و خایا دا بالکل ٹھیک دی عارف کا غزونه ګوري ورتوي چې ته فکر مکه وا کا غزونه مو کا تل بالکل ٹھیک دی بیا ورتا نغمه وی چې دا کا غزونه د چاپ نوم دی عارف ورتوي چې دا ستا پنوم دی وکیل ورتوي چې بس تا کا غزونه وکړه تل اوس په دس خط وکړه چې اره په داساتمو کې کاغذونه وکیل تور کی وکیل ورته وای چې مبارک مشاهانو عارف ورته وای چې مبارکي مال نه بلکې نغمت ور کاولې چې کاغذونه د دې په نوم شول بیا یې مور ورته وای چې نغمه ورشه وکیل سپلا لګه میٹھای راوړه نغمه لړشی صابو ډرایور کور تراشي مور ته आवाजونه غي چې مورې مورې وګورا سوکرا غلي دي یو مکمل مننه وکړ راشي ورته وای چې وو ته ډیر وخت پاس راغلي زمونکرا سګ ورته وای چې تا سو خبره اته ریکو ايز تا سو له د خوراک س بندوباس قوم په دې کې ورته وي هغه مل منا چې زه هو هر وخت رازم خو تاسو کوړه تاله وینم نو واپس لاړه شم د صاب مور ورته وي چې زمونکر دا تختیدون کې جینې نهسته د دې دی وږي زمونکر ته تاله لګې د لیوي داده دا عاشق سره تختیدا په لار کې عاشق پرې خو نو بیا زم ما سګو بچي د ډر ډیر در مهربانه دي هغه ځان سره اوسته اوز بیا د تختی کوشش کوي نو موږ پسې تاله زک لګې عام علما نړی دا زیاته حیران شي بل طرفه جبار د هسپتال نا راجين شو عليزا او سلمانې د سلمان د کور تر اولي جبار ډیر زیات حیران شي به هر ولارد وی ورتوي چې د تاسو د کور تر اولي راوستم زب مخپل کور ته بوتلوې سلمان ورته وې چې دا سه وګانای چې دا هم تاسو خپل کور دی نو جبار ورته وې چې هغه خبره خو ډیر ټیک ټاک ووځي په کم حالات کې هم نوماله خپل کور لا لال بقارو سلمان او علي ز دواړه ورته وای چې اباجي تر ازاوس ټوله خبره با د کور دننه کو جبار ورته وای چې ټیک ده هغه مل منا د ساغو مور ته وای چې دا جینه خو ډیر خولې ده او کومم رې هم د ساغو سره واده ولې نه کوي موري ورته وای چې صدر ته وایم ساغو د واده خبره نه مانی کلنه چې دا غو مشر غزا تختې دلې دا نو هغه په خزو باندې بالکل باور نه دی پاتې شوه نو بیا دا خزا ملمن ورته وای چې تور سره خبره وکه اسینه چې دا جینه د بل چا سره چرتاو تختې نو دینه مخ کې چې دا ساغو سره ولا وردو ور کې نو خدا موري ورته وای چې خبره خو دی راته خو کړه خزو د ساغونو پوښتنه کوم نرمه ورتوی چې مور استا هو تسلی وشو کنه دا غغزونه به چاته خودلی وي اسنه چې خرابي مور ورتوی چې زمان هم هم ناظره ما بالکل کتل دي بیا ورته نغمه وای چې نوبیا اوله خبره تې سار یو ز چې خپل کيل وسره شروع کو او د دې سړی نه ځان خلاص کو ولې چې ماتا ملک سي ويل چې لندن ته به زم د سيزونو هغه ستو د لپاره موري ورته وای چې هغه درته ټيليفون کړه ورته وی چې او هغه ما سره رابطہ کړي وا ورته و بوایم چې واپسي کې مې دو به ته هم بوزا آل ته هم لک سيزونو اخلم موري ورته وای چې ملک سي په ډیر خه انسان او بانده بانده آو دی او د روپې نه هم خ دې داسې لز 12 لګ روپې هو په یو شاپینګ باندې تا باندې خرچ کوي نغمه ورته وای چې او کانه خو جد دې منحوس نه اوول ځار خلاص کم بس د دې بل کار نشتا خوڑل او ودکېدل مور او د کور خلکو ورته عادت خراب کړي دي او وسی مونږ چې کوم دی انجام پرداش کوو مور ورته وای ته خپاکیګ ما ډیر ځرب د دې خلاص کم نو نغمه ورته وای چې ټیکتاب از بیاو د هر څه زمونږ وی او په خنداجي جبار وای چې ار اف ډېر زیات کم بښته او خاطو ما هو داسې نګړلو ولې چې زماز وېده خدوم را سختې چې اغه د زنانو سره بي سہارا زنانو سره داسې برتاو او کړو چې خپل مور خپل بچي خپل خزه د کور نه اوستل نو دا سوچي هم نه کړو چې اغه به چرته زي او داسې کور نه اوستل چې باغه باندې د اغه بالکل حق نشته ری بیا سلمان ورته وای چې خیر دې کاکاجي اس ماصلا نه دا الله بخیر کی بس دا هم ستاسو خپل کور دی بیا ورته وای چې ز تاسو ته ډیر زیات ملامت همیم او تاسو ته ډیر زیات احسانمند او شکرګزار همیم نو د سلمان مور ورته وای چې تاسو بالکل د پردو خبرې کوي دا سه خبرې مخه کوي جبار ورته وای چې نه دا تاسو مهرباني دا او زه تاسو شکرګزار يم لکه شی واپس جبار علي زته وای چې یاره آسیه دومره زیاته بیمار ده چاغه مال دلته هم رانه غلا علی ز ورتالګه <سؤال> خاموش شي بیا لک سحت پاس ورتا په جڑا شي نو جبار ورتا وای چې ولی علی ز بچي څه خبره ده په اسیا باندې شوې دي علی ز ورتا وای چې اباجی اسیا مور مې اوس په دې دنیا باندې پاتې نشوا جبار ورتا بجڑا شي ورتا وای چې ماته پتاوه ولی چې دا اغه زړه د عادل سره نخه ته او عادل چې کله مر شو نو اغه هم رانسترګه پټېګړي او په جڑا شي ساګو د خپل مور سره ناشته مور ورته وای چې د دې جینې سره وعده وکول چې کوم رهم را راهم دا او خیستا هم دا ساګو ورته وای چې مور یې ستادې ما خراب دي مایوزر غلطی کړی دا دوباره ز غلطی نشم کولې نو مور ورته وای چې د دینه مخ کې چې هغه وته تختې تانه نو ته سره وعده وکا ساګو ورته وای چې څنګه په تختې ما په تعالی کې ساتل دا او بل دا چې زمون کور د خار نه په میلیونو باندې لره دي هغه نشي تختې دي ته دا سوچ د خپل ذهن او وباسه او بیا چې ماته دا واده خبرونه کې په غوسه شي او لاړ شي دی علی زنا است وی سلمان ورته را شی ورته وای چې علی ز د زص حرم تاسو کور پکره یونی وو علی ز ورته وای چې او بالکل نو سلمان ورته وای چې ولې د تاسو کور نه دی علی ز ورته وای چې دا زمون کور نه دی ته ولې نه په هیغه ولې چې دلته د اواجی د لور پکور کې هیڅ کله هم وسیدل نغړی او هغه تب زهنی خفغان وی نو بیا سلمان ورته وای چې ټیک دا خو په یو شرط باندې تاسو دا کور نیوي شي علی ورته وای چې اغا څنګه سلمان ورته وای چې کوم کور تاسو نیسې نو اغا به ز درته ګورم چې کور څنګه دی چې کور سم خوښي نو بیا به تاسو مدد کوم چې تاسو سره سامان یو سم عليزه ورته وای چې ټیک دا پدې کې نو مان ورته د بهر نګوري او بیا د ځان سره وای چې نیمرا صحیح خبره کوله د سلمان او د عليزه په منځ کې هو څنګه س مينه شته دي د سره دا برخه پای ته رسید نو ورو برخه د پاره زمونږ چینل سبسکرایب او ماهر وی او که ویډیو مخه خوښی ویډیو لا یو لاایک ورکړئ د ملګرو سره شریک کړئ ډیره مننه